السلام علیکم وقار بھائی دا وګورم سره اوریجنل سلور کرسټ اسری راغلی دا ابو والا دا سٹیم دا کپڑو دا پارا واسکٹ پینٹ شرٹ دا پارا بالکل تاسو چولې شي زمیم را روان دي دا اوریجنل جرمنی دا سلور کرسټ کپڑی دا بالکل تاسو دی شي او دا وګورئ جی دا بالکل لا بارکوټم سکن کې دا اوریجنل جرمنی دا لاټ کې راغلی دا ډیر زبردست رزلټ دی او وګورئ جی وقار بھائی دی کې وبم چولې شو بغیر وبم استعمال ورشي دا وګورئ دا تاسو لیدل شي دا وګورئ دا وګورئ وګور ته ښکاری وکړ به بالکل دا کارټن کپڑو کارټن د پارا پینټ د پارا هو اسکټ د پارا او دا کوبرا دا وګورې کار به دا وګورې دا و ډیر زبردست رزلټ کوي او په آل پاکستان کې زمون ډیلیوري د زمون واتس اپ نمبر ځان سره صرف والی 03392293 0318 94392380 زمونږ ایڈریس دی پشاور کارخانو بازار پیرانو مارکیټ بی بلاک 42 نمبر شاپ دی افلاطون الیکسانک او دا وګوره دسې دی لکه کوبرا کوبرا.